بسم الله الرحمن الرحیم. نن به انشاءالله references tab کې لاس ګروپ وایو چې هغه ته وایي TOA Table of Authorities. مایکروسافټ ورډ ته رالمه. references tab Table of Authorities. Table of Authorities کې ما سره یو کمانډ دی چې هغه ته وایي mark citation. mark citation کمانډ په ترو باندې زه کولی شم چې دا مختلف قسمه استعمال کوم. فار ایگزامپل تاسو کولی شئ چې د mark citation په ترو باندې categorized content راولئ. like TOC تاسو ویلی کنه table of content. تاسو په table of contents کې دا کولی شو چې کتاب به کله تاسو ولیکئ د هغه ټول عنوانونه ټول آوټلاین څخه به تاسو آخر کې فهرست راوستو یا به مو table of content راوستو. که فار ایگزامپل تاسو سره یو کتاب وي چې په هغه کتاب کې 2 موضوعګان ذکر شوي وي یا پکې 3 موضوعګان ذکر شوي وي، تاسو کولی شئ د هغه موضوعګانو دپاره بیل بیل فهرست راولئ. لایک بعضې وخت کې د ریاضي او هندسي کتاب یو وي یا فار ایگزامپل انګلیش او کمپیوټر کتاب یو وي، همدغه شان نور کتابونه سره وي. یا فار ایگزامپل تاسو د کنټري په باره کې یو کتاب لیکلی دی، کنټري بیل او کیپیټل بیل. لایک افغانستان کنټري دی، کابل کیپیټل دی. پاکستان کنټري دی، اسلام آباد کیپیټل دی. همدغه شان فار ایگزامپل تاسو سره کمپیوټر اکسیسریز دي، هغه تاسو بیل ذکر کړي دي په دغه کتاب کې. انګلیش کنټینټس دي، انګلیش هیډینګز دي، هغه تاسو بیل ذکر کړي دي. تاسو دواړو دپاره بیل بیل ټیبل اف اتھورټي جوړولی شئ. تاسو په ویډیو کې دا هم ویلي چې insert citation په ترو باندې تاسو کولی شو چې تاسو خپل کتاب کې د یو مأخذ ذکر وکړئ، د یو کتاب ذکر وکړئ. تاسو د یو کتاب څخه څه معلومات راغوستي دي، د هغه کتاب یادونه تاسو په دغه بوک کې مو وکړئ، نو تاسو به insert citation څخه ګټه اخیستلی شو. تاسو کولی شئ چې هماغه مأخذونه هم مارک کړئ. دا به هم انشاءالله وایو. کوشش به کوو چې دغه ویډیو لنډه کړو او زیات انفارمیشن او زیات معلومات تاسو ته پکې وړاندې کړو. زه راځم زه اول تاسو ته یو اگزامپل در کومه 2 کټګوریانو په باره کې. یو به راسره کیپیټلس وي او بل به راسره کنټري وي، یعنی ملک او د هغه پایتخت. راځم دغه کتاب زر زر لیکم. زه به اوس راشم فرسټ هیډینګ ته، دا به ورته انتخاب کړم، مارک سټیشن باندې به کلیک کړم او مارک. خو دا به کله کار کوي چې کله تاسو په دې ځای کې کنټري او کیپیټل ورته کټګورایزډ کړئ. دا به څنګه کټګورایز کوو؟ کټګوري باندې به کلیک کوو. دې ځای کې ما سره مختلف قسمه کټګوریز موجود دي، خو ما ته د دغو کټګوریانو ضرورت نشته. زه به راشم 8 نمبر ته، زه وتم چې دا ما سره کنټري دی، دا به ریپلیس کوي او بل لا سره پکې کیپیټل ضرورت دی. دا مې ته کیپیټل ولیکو، ریپلیس اوکې. ښه، تاسو وګورئ چې دغه افغانستان کیپیټل دی که کنټري دی. ظاهره خبر ده چې کنټري دی. تاسو به راشئ دې ځای کې به ته کنټري انتخاب کوئ، دا به مارک باندې کلیک کوئ. همدغه شان چې کوم کنټري وي هغه به تاسو کنټري لیست کې واچوئ، او چې کوم کیپیټل وي هغه به په کیپیټل لیست کې واچوئ. دلته به کلیک وکړئ. سمپل څنګه مو کلیک وکړو تاسو به راشئ کیپیټل مارک، همدغه شان هر یو به ورته انتخاب کوئ. ټول مې مارک کو، دا به کلوز کوئ. هوم ته به راشئ، دې نه به کلیک وکړئ چې دغه مارک ورک شي. ریفرنس ته به راشئ، insert table of authorities باندې به کلیک کوئ. که دې کې آل باندې کلیک کړئ، آل هم ښه خبره ده. او که ته وایې چې یو کټګوري راوستل غواړم، یو کټګوري هم راوستلی شي. زه ورته یم نه، ټول راته راوله. آل باندې به کلیک کړي، دا به اوکې کلیک کړي، نو تاسو ته اټومیټیکلي آل راوستو. کنټرول زیډ، زه کوم ځای کې ولاړم، زه به دلته ودرېږم. insert table of authorities آل اوکې. تاسو ته کنټري بیل راوستو او کیپیټل درته بیل راوستو. بله خبر ما سره په دې کې څه ده، insert table of authority باندې کلیک کوم، use passim keep original formatting درته انشاءالله اوس وایو. زه را لفظ ورته فار ایگزامپل دا ماته په دې شکل کې راوله، اوکې مې کلیک کړه، تاسو به اټومیټیکلي په هماغه شکل باندې راشي. دا مې انتخاب کړو چې فار ایگزامپل دغه ماته چینجز په دې کې راوله. تاسو به راشئ مارک سټیشن، تاسو هماغه مارک سټیشن ته راولي. زه وتم چې موډیفای ته ما بوده. موډیفای مطلب دا چې ټیبل اف اتھورټیز دغه لاندې چینج کول غواړئ، یا که فار ایگزامپل دا هیډینګ کې چینج کول غواړئ، دا کنټري او کیپیټل. څه شو؟ زه وتم چې اول ماته دغه منځ چینج کړه، دا لاندې چې کوم یو هیډینګونه دي دا راته چینج کړه. موډیفای باندې به تاسو کلیک کړئ. زه وتم چې فار ایگزامپل دې شکل دې په دغه رنګ کې شي، او همدا شان TOA ټیبل اف اتھورټي هیډینګز دا دې ماته فار ایگزامپل په دغه شکل کې شي. اوکې مې کلیک کو، اوکې مې کلیک کو، ماته به اټومیټیکلي هماغه شکل ته چینج شي. بله خبر ما سره په دې کې دا چې فار ایگزامپل کلاسیک ویو ته چینج کول غواړئ، فار ایگزامپل دې ته واړو هماغه شکل ته ورته چینج شي. بل خبر ما سره په دې کې اپډیټ ټیبل ده. زه وتم چې فار ایگزامپل دې کې ما یو بل هم راوستو چې هغې ته وایي عراق. فار ایگزامپل دا مې راوستو، دا به تاسو انتخاب کوئ. چې کله مو انتخاب کوم مارک سټیشن ته به راشي، دې کې به تاسو ورته
کنټری والے دا ورته مارک کړئ، دا به کلوز کړئ. دلته به تاسو ودرېږئ اپډیټ باندې به تاسو کلیک اتوماتیکلی به تاسو ته هماغه هم راشي. بله خبره ما سره په دې کې څه شی وه یوز passim او کیپ اوریجنل فارمټینګ. صحیح شو. دا موږ سره یوزیج اف مارک سیټیشن ان کیټګورایزډ فارم په کیټګورایز شکل باندې د مارک سیټیشن یوزیج. راځم زه یو بله طریقه تاسو ته ښیم. از اکول ټو فار ایگزامپل رینډ مې ورته ولیکو او شل پیراګرافونه ما ورته راوستم. زه راځم فار ایگزامپل ته ما یو ذکر ورته وکړو لایک فار ایگزامپل موږ چې په انزرټ سیټیشن کې ویلي همدغه نه ما کاپي واخیستله کنټرول سی کاپي کنټرول وی پیسټ دا مې دغه شان انتخاب کو او اوس رالم زه ریفرنس ته دلته رالم مارک سیټیشن ته او دې ځای کې به زه راشم زه به ورته څه انتخاب کوم دا 10 نمبر به انتخاب کوم دې ته بس ورته ورکړم سیټیشنز ان دیس بک دا به ریپلیس کوم دا به اوکې کوم هماغه راته انتخاب نه شو زه به راشم انتخاب به ورته کوم یس مارک آل دا مې کلوز کو بس زه به راشم دې ځای کې فار ایگزامپل اوس به تاسو راشئ دې ځای کې کنټرول شیفټ 8 په کلیک کوئ او زه به راشم ټیبل اف اتھارټیز ته دې کې به راشم څه ته سیټیشن ان دیس بک دې نه به کلیک ایسته کوم او کیپ اوریجنل فارمټینګ یس اوکې مې کلیک کړو نو ما ته اټومیټیکلی سره راغله سیټیشن ان دیس بک عربیک کورس دا ما ته ټول راغله. زه ورته یم چې کوم یو کتاب ما 15 پیجونو نه زیات استعمال کړی یعنی کوم کتاب مأخذ چې په 15 پیجونو کې راغلی وي 15 پیجونو څخه زیاتو پیجونو کې راغلی وي هغه ته passim لیکه. نو تاسو به راشئ انزرټ ټیبل اف اتھارټیز ته passim باندې به تاسو کلیک اوکې به کلیک کړئ تاسو به اټومیټیکلی څه ولیکي passim به درته ولیکي. نیکسټ خبره بله ما سره په دې کې څه شی ده کیپ اوریجنل فارمټینګ دا بس تاسو هم ورشي ځکه چې تاسو د هر کمانډ وایم هر اپشن درته وایم نو دا یو اپشن خو به تاسو ماته په کمنټ کې لیکئ کنه خامخا دې پسې به تاسو تفتیش کوئ پلټنه به ورپسې کوئ او دا به ماته وایي خامخا به دا تاسو په کمنټ کې لیکئ که چا پیدا کړو هغه دې ماته په کمنټ کې ولیکي او که چا پیدا نه کړو نو هغه دې هم ولیکي چې ما پیدا نه کړو زه ورپسې ډېر وګرځېدم. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست دا موږ سره د ریفرنسز ټیب لاست لیکچر ټیبل اف اتھارټیز